په کوټه پریس کلب کې 13 ورځې د پاکستان د مرکزی حکومت لخوا د 8 اگست د کوټ په سیول هسپتال کې په ځانمرګي برید کې د وژلسو خبري اعلانو په کورنیو کې د مرستې چیکونه وبېشل سول. پر دې مهال وایي دستوري ته د وینا کول پر وخت د مرکزی حکومت لوري په بلوچستان کې د اطلاعاتو نشریاتو د اداري ډایرکټر عبدالمنان د کوټ پریس کلب صدر رضا رحمان د بلوچستان یونین اف جرنالیست صدر خلیل احمد او د خبري اعلانو نور نمائندګانو وینا وکړې. په دې اړه به غوښ سو لومړی د بي او جي او په خوانی صدر احمد الله تا زدا وفاقی حکومت صدا اپیل کوم چې کم ملګری درد مخ کی په دالس 12 کال کې د نن په مختلف انسټیډنټس کې دی شهیدان سوې دی یا ټارګټ کلینګ یا په بم دماکو کې نو داغو د خاندانو د پاره هم پکار دی چې د کمپنسیشن اعلان دی وکي او د دې سره برسته پکار دی چې وکي دا خواران ډیر په بد شپوسش دغه مخامخ دی ډیر بد حالات دی د دوی د کشنیانو تعلیم متاثر شوی ده او د دې د روزګار او د معیشت سلسله چې دی ډیر ډیسټرب شوی ده اور زدہ صوبائی حکومت سے ہم دا اپیل کوما چې دی کم 25-25 لاکھ روپے چیکونه جوړ کړی دی دی د ژر تر ژر متاثره خاندانو ته دی ورسی اور د دې سمخ کې چې کم ملګری شهیدان سوی دی داغو کم کیسونه پینڈنگ کې دی بیو جے پر هغه باندې ډیر کار کړی دی اور موږ دغه امید لرو چې صوبائی حکومت اور بیوروکریسی چې دی په هغه باندې به هم پیشرفت کوي ان شاء الله. وروسته په یاده سوه پیښه کې د ډان نیوز د وزل سوي کیمرامین محمود خان په اړه د هغه ملګري حفیظ الله شیرانی راته وویل. یقیناً د نن ورځ موږ لپاره ډېره درناکه ده، ولې چې د وفاقي حکومت له طرفه څخه د محمود بچیانو ته دغه کوروالې ته او دغه مور ته د 25 لک روپو چک ورکول سو چې موږ د هغه شکر ګزارم یو. خو موږ ته د 8 اگست چې کومه پیښه وس په چې په هغه کې زموږ ورور محمود هم شي سوچ مطلب له ما سره په ټي وي کې کولیګو او هغه کولیګ په حیثیت د ورور دی ما د دواړه په غوړه پرې وځایو د راځه خشهید سو زه حادثاتي تور پر پات سوم د محمود بچان دا وخت ما په غیږ کې دی ته ویني چې ډیر ګلالي ماشومان دي دا ملالۍ ده دا خدیجه ده ورغه ابراهیم دی دا د دادریسه کا بچان دي نو دا د په دغه ماشوم مطلب د بچان دغه پات سوي دی بل د څوک غټون بنو دی د کور وای د کفیلو پیسې مطلب ارڅ چې کوم غده غټل نو دغه پیسې خو چنن حکومت د وفاقي حکومت له طرفه ورکړل سپي دا خو د محمود نعمت البدل په هیڅ قیمت نسی کېدلی نه دا بچانو ته د محمود هغه مینه هغه محبت هغه روزنه هغه د پلار سایه خو هغه نسی کېدلی نه غور کول کېدلی سي. خو البته موږ په دې خوشحاله یو چې چیرې هیڅ نو نن دوی ته هغه پیسې ورکړل سپي او د دوی د کور د وړو او د ډوډۍ چې کوم یو ذریعه و هغه وګرځېدل هغه مطلب د دوی سوال ته نه دي مجبوره دوی هغه ته نه دي مجبوره نن په دا پیسو به د دوی څه نه څه گزاره کیږي. بل خصوص د موږ د دوی په تعلیم ډیر پریشان یو چې د دوی د فیسونو به اوس دغه پیسې او د دوی د کور د کوشنیانو د مور د دوی د انا د دو به اوس انشاءالله یو څه نه څه ګزاره په کیږي. د خدای بخښلي محمود خان مشر زوی ابراهیم د خپل سباون په اړه څه داسې راته وغږېدی. زه د محمود کیمرامین زوی یم. دا زما دوې خوندې دي، یوه ختیجه ده یوه ملایکه ده. زه په فور کلاس کې یم. زه به سبق وایم، بیا به د خپل خلکو خدمت کوم. زه هم سبق وایم، زه خپل پخوندم سبق وایم. پر دې مهال د حکومتي رسنۍ ادارې پی آی ډی ډایرکټر عبدالمنان زیاته کړه چې د 8 اگست پیښه نه هیرېدونکې ده. کوم دردناکه واقعه چې وه د 8 اگست 2016 نو تاسو ته خپله معلومه ده، تاسو هم د دې ځای اوسېدونکي یاست او حالات هم در معلوم دي، واقعات هم در معلوم دي چې څومره خطرناکه واقعه وه. په هغه کې دانشوران ولاړ، وکلا ولاړ، زموږ صحافي برادری سره هم کسان شهیدان سول، زخمیان سول. نو ما دا احساس درلو چې وکلا سره خو حکومت بلوچستان یا له نورې خوا خپل د وکلا لخوا دغه کیږي، نو دا احساس مې و چې زه خپل د صحافي برادری کوم وروڼه چې دي د هغو دپاره چې دی زه خپل یو زیار وباسم، سټرګل وکمه او وفاقي حکومت په دې شي خبر کړم چې د دوی د کم کورنۍ دي او متاثره سوې د هغو دپاره څه نه څه هر څه چې یي څه امدادي طور مدد وکړل سي. نو زما دا کوشش الله تعالی نن زه شکریا ادا کوم، د الله تعالی شکر دی چې دا زما زیار ځای ونیوي او
هغه ورځ رااله چې ما دوی ته د دوی فاملیانو ته چې دوی دا چکونه په لاس ورکړه او دوی راس خوشاله سو الله تعالی دې دوی ته چې دوی نور توفیق ورکړي چې دوی خپل بچیان شو سمبالي او دغه کې د دې خل مخه او د منان په اغزمونو کورونه کې د مرستې چکونه او بشل د دوی ورده چې تیر کال د اگست په انته منېټه د کوټ په سیول هسپتال کې پر وکیلانو باندې یو ځان مرګي بریت شوی و پر بریت کې د دوه خبريالانو محمود خان او شهزاد خان په ګډون د اویاو څخه زیات کسانو خپل ژوند د لاس ور کړو او لوی برخه د وکیلانو و ایوب ترین مشال ریډیو کوټه چکونه ابراهیم صحیح